بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د پښتو وظیفه دی یوټیوب چینل مینه والو ګټونکو او خويندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او کمران ساته الله تعالی مو در غم ار مصیبت اور درنه پمنه حفاظت کې ساته الله تعالی مو د ژوند او د زړټول ارمان پوره کا الله تعالی مو قدم په قدم خوشاله نصیب کا زه مې زتمن د ونند یو نی او خاص وظیفه سره سره خدمت کې حاضر یم او دا وظیفه د چرشنبه پورس باندې یی نه د بد او زمون د علاقه خلک ورتاره شروع راځي نو د شروع د ورځې یا د چرشنبه د ورځې یا د بد د ورځې ډیره خاص وظیفه دا او د صورت یاسین ختم دی زمایتمندو د یو ورځ ختم به انشاء الله تاسو په جون کې انقلاب او رڼا راولي او تاسو د جون په ټوله تیاری او ټوله پریشانې ختم کی دا الله رب العزت په کلام کې ډیر لوی اثر او ډیر لوی طاقت دی ک کومې د زمایتمندو زموږ تاسو د یقین دی دا الله رب العزت کلام کې ډیر زیات اثر او ډیر لوی طاقت دی او بیا خاص کره سورتی یاسین چې سورتی یاسین ته د قرانه پاک ځړولې شوی دی څوک چې د سورتی یاسین تلاوت کوي د کوم حاجت د پارانو یا الله جل جلاله به دا حاجت پوره کړي دا هغه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایلی دی ته دیني لوازه مې عزت مند سورتی یاسین روزانه د ساره تلاوت تلاوت کول دا چې کوم دی د خیر سبب او د خیر موجب دی ینې د ورځې کارونه به الله جل جلاله استاد سمئی هو زمئی زتمن دو هغه جودا خبره ده دا غی فزایل ترپ ته نظم ویډیو وګ دیګي لکن نن چې کوم وظیفه را ده صورت یاسین او د صورت یاسین ختم دی نو دا ډیر الیشان او ډیر عظیم شان ختم دی د هر مسلې د پاره د هر پریشانه د پاره د هر مشکل د پاره د هر بيماري د پاره د هر قسم حاجت د پاره ناممکن حاجت دیولي نوی س حاجت دیولي نوی داسې چرچا دا اولاد نوی اغم کولې شي او دغه شانتی دچا سرا کور کې خاون یا خواخي یعنی زناننه او خواخي خاون ورسې کم نه نوران دي یا د کور نور خلکو سره وران دي او یا زمي دتمنو سړې د نارینه دي خو لکه دغه سر جیدانو دچا نالګي دا دښمنی د ورسره او د دې د ضرورتیا سین د ختم کول غواړي ان شاء الله الله جل جلاله بدغه بغوز دغه نفرته او دغه جنګ جگړه دغه بي اتفاقي ټوله ختمي کړي دغه بل الله تعالی په محبت باندې بدل کړي او کچرت ته په دینیت باندې کې چې را د دیني دمات دی نجات مېلاو شي زري د دوی نه بيغه ما دوی زمانه بيغه ماشي نو کو په دغه نیت باندې دا وظیفه وکې ان شاء الله الله جل جلاله به دغه مقصد کې هم کامیاب کېږم زمي زتمنو یو خور بار بار کمنټ دا غوي چې را زو وظیفه کوم او ز د خپل خاوونه کوم دنو طلغ واړم نو زم ما چې کوم دنو مخکیم پې باندې یو ویډیو شې وو او سم چې دنو دا خبره کوم چيبازي جل او قات یو کار باندې غواړي چې د وشی لیکن الله جل جلاله ته غا منظور نوي الله تعالی نه کوي زکه چې پای کې د بنده لپاره او د انسان لپاره خیر نوي نو زمي زتمند اوس مونږ ته پتا نشته چې یا دې کې زمونږ لپاره خیر دی او پدې کې زمونږ لپاره شر دی نو پدې وجوان دي تاسو چې وځيب کوي نو د الله رب العزت نو ورسره د خیر چې کوم دی نو دعا کوم غواړي چې الله زم ما د کار او کې خو پدې کې ما لپاره خیر هم واچي او که خیر مې پکې نه یا الله نوت بیا د اکار مکه په دې طریقه باندې زمایي زتمندو د خیر سوال هر ټیم هر لهځه او د ژوند په هر لمحه کې د الله جل جلاله د خیر سوال کوي بهر حال زمایي زتمندو هغه هو د ژوند سره تړلې خبرې دي هر ټیم مونږ د الله تعالی خیر ته او د الله تعالی رحمت محتاجو د الله تعالی نو خیرم غواړو د الله تعالی نو بدرهم سوال هم کوو لیکن زمای عزتمن دو کچرتہ خاصه او حاجت وی او خاص مشکل وی نو داغي د دا فاراته د صورت یاسین دا وظیفه د شروع پورز باندې نه چرشنبه پورز باندې بهو کې په دې طریقه باندې بهو کې کوم طریقو چیزه تاسو ته بیانوم اوله کې باز زمای عزتمن دو درې مرتبه درو در چریپوه او کچرتہ دا ختم ته په یوازې باندې کې نو زیات بهتر دی کچرتہ په یوازې باندې نشي کولې نو بیا تاسو سره دویم کز درېم ک سلورم ک کس لسو کسانو پورې دا ختم تاسو سره آ, نور بنیادم مرهم کولیشي او کو په خپل باندې کې نو زیات بهر دي که په خپل باندې کې کہ بلکې کې بلکې په یوازې ستاره فارو کې زیات بهر دي او په یوازې باندې لږ مشکل ده ځکه چې تعداد لږ زیات ده نو په دې وجه باندې په یوازې باندې ګران نوي او باقي کسانو ته اسانه وي کم چیرې صورتیا سین تلاوات بار بار کوي نو هغه صورتیا سین اسان وي یعنی هغه ته ګران نوي او بهر حال د سیامو خلکو ته لږ مشکلات وي چې تعداد په زیات شي نو بیا ورته مشکلات جوړ شي نو زمي عزت مندو صورت ياسين په پدې طریقه باندې وی چې قبليته به مخکي او پوداسکي درې پيري به صورت ياسين وې په ولاړ باندې نه قبليته به مخکي او ولاړ باندې به صورت ياسين وې کينې ونه او په بازار بچيدن او باسي په بازار کې به قران پاک نه راخري نه به قران پاک تلاوت کوي دا قران پاک چې کوم دي ادب دي قران پاک د تلاوت ادب دي چې په زار وو باسي خپې بل خپې وو درې کې قبلې تو مخ کې کزمه کې یو خوین په زمه باندې ځانت سخورولې خومشي دانه چیرګینه په زمه باندې وو درې کې جرابې پخو کې یاداسې تولې وي و غیره یا کمبل بانه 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 و غیره ځانت په زمه باندې خورولې شي او په کټ کې هم درې دي شي خو په ولاړه باندې په صورت ياسين و درې مرتبه تاسو به چیر په ولاړه په 50 باندې څه چل دی زم عزت مندو ولاړه کې اجزي ډېر زياتره چودریګیا والله جل جلاله تخپل پر یاد کې دا الله رب العالمین کلام پاک تلاوت کوي د دې خپل لوی اثر دی او بیا به زمای زتمن دو د دې نه پس سورۃ یاسین وو 37 یعنی تقریبا تقریبا وو ډیرش مرتبہ درې داشو او بیا به نور شروع کې نو ټوټل به وو ډیرش مرتبہ وو وو ډیرش مرتبہ یعنی درې کم سلوې مرتبہ 37 مرتبہ درې په ریدا او ور سره سلوور ډیرش مرتبہ نور او دا به و دېرش مرتبه شي او دغه باقي چې کم ده د سلور دېرش مرتبه ده کې کته سره لسکاسان شریک شي او پلس کسبان دې دغه صورتیاسین د تعداد مکملي هیڅ پروانشته پلس کسباني مکمل کې پاتکاسه مکمل کې څومره کسان چې وي او ویلې شي په اسانه باندې ودي وي بیا دا غېنه په ځمې زتمن دو درې پېره وبیا صورتیاسین وې کم کس چې په ولاړه باندې ویلې وي او هغه کس په بیا صورتیاسین په ولاړه باندې درې مرتبه وي دریم مرتبه په لاړه باندې بیا سرتیا شینو وي او کله چې دغه درې مرتبه پوره کونه دا ټوټل سروې مرتبه شو او بیا بچیدانو زمي زتمن دوه چریپوي درې مرتبه او بیا با سرتیا شین 50 څخه نیو شروع کیني کم طریقه باندې ورته اسانه وي بیا دوه پیري بیا وي دا ټوټل دوه سروې مرتبه شي خو دغه درې مرتبه په لاړه باندې په با اوله کې وي او بیا چې کله و دېش پوره شي نو بیا اته درشم نه درشم او دغه شانتي سلوې ختم دا غ درې مرتبه وبیا په لار باندې وای یعنی ټوټل دا طریقہ شواله چې سورتی یاسین با اول زل دویم زل دریم زل او ودیرشم دا اتدیرشم نه هدیرشم او دغه شانتي سلوختم دا با په وړاندې باندې وه باقي منور پناڅ باندې وه اخر که بیا یو لس مرتبه درو چریفوه او چې کم مقصد او کم حاجت د پاره دی کړی الله جل جلاله په دعا وغواړي ان شاء الله الله جل جلاله به د مو دعا قبول کړي پریشانی بری مل الله تعالی ختمه کړي کم حاجت د پاره دا, پار دا وځي پکړي ا ها حاجت کې بری الله جل جلاله کامیاب کړي س ها حاجت دی ولي نوې ناممکن حاجت دی ولي نوې الله جل جلاله ته ناممکن نه دی ان شاء الله الله جل جلاله به بری ضرور هغه حاجت پوره کړي زتوند الله تعالی همیشه د پاره خوساله تر تازه کامیابی وباتاته موږ اجازه ترکه ملاوی ګبراتلن کی روزی پیوړیو کې دلوي الله په امان